ملګرو نن نه ویډیو ډیره زیاته ضروری ده. قیامت پر ورځ بټول خلق بربند را پاسي، ورځ د قیامت په خلق څنګه را پاسي؟ ټول خلق په بغیر کپړو نه را پاسي، بغیر جامو نه را پاسي. قران حافظان به څنګه را پاسي؟ هغه برته زه په دې ویډیو کې غوږوم. مولي سه په ډیر خيسته تفصيلي بیان کړی دی. خوش نصیب هغه خلق دي چې قران حافظ دي، خوش نصیب هغه مور پلار دي چې په خپلو بچو باندې د قران سبقونه ویلي دي او د قران حافظان جوړ کړی دي. ملګرو دا ویډیو ډیر نه ډیر شیر کړئ چې دا ویډیو خورشي، ځکه چې غلطي ویډیو غانې غانې بجانې خو هر سړی شیر کوي، خو داسې ښکلي ویډیو غانې اکثر څوک نه شیر کوي. نو ملګرو دا ویډیو به شیر کوي، دا به مونږ هم ګورو، دا به تاسو هم ګوري، او دا به هاغ چا ته رسو چې د چا بچی دي، واړه دي، سبقونه نه وي، آیا چې مدرسو کې کینې چې د هغوی بچي څومره خوش قسمته دي او بیا د هغوی والدین څومره خوش قسمته دي. دا ټول تفصیلي بیان برته مولانا صاحب بیانې چې ورځ د قیامت په د دوی سمو کام وي، د قرآن حافظ به سمو کام وي. نو راځي ملګرو ما سره په دې ویډیو کې وګورئ او مخکې به لازمي شیر کوئ، بیا په یو دوه خبرې کوو. راځي ما سره ویډیو وګورئ. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د قیامت په ورځ به ټول خلک بربند را پاسي، صرف حافظ قرآن عالم قرآن به په جامو کې وي. دې چې کله را پاسي یریږي به، نو یو قجیر شکل والا سړی به له مخې راشي. دته به وي حل عرفتنی حافظ صاحب چړیا قاري صاحب ودې پېژندم؟ دې وته یې نه زه خو قرآن مجید یې مکنه، تا سره مې یاري نه وه، ته ما نه پېژنې. نو دې به ورته کوم قرآن مجید یې؟ هغه قرآن مجید یې چې ته مې په وړوکوالي کې د مور جدا کړی، هغه قرآن مجید یې چې ستا استاد به په درې بجې را پاسېد او ته به یې پاسولې، هغه قرآن مجید یې چې خلکو به سر چابۍ ته کتل، زمینداری ته به یې کتل، دکانداری ته، تا به زما مخ ته کتل، هغه قرآن مجید یې چې تا به د شپې در له خوب درغی، ما به درته خپله سینه غوړولې وه، تا به زما په سینه کې مخ کېښود، هغه قرآن مجید یې چې سبق به دې نو یاد کړی او د قاریانو خوال مشهور دي، او چې قاریان وال وکړي نو دا خلک بیا را پاسي، بیا د هغوی کمیس چې د دې په ټولو وباسي. وایي دا د قاري صاحب ظالم والی دی. دې قاري صاحب چې ستا د زوی دپاره په لاهور کې چنده کوله، هغې وخت کې دې په ټولې نه وباسو. دې قاري صاحب چې ستا د بچي دپاره د اوړي د ژمي غم کو، په هغې وخت کې دې ولې په ټولو نه وباسو؟ مه کوئ نو خان هغه واله تخبیه والا و نن خواړ والی و، مه کوئ مه کوئ. الله ته به مونږ هم یو ورځې ګیله وکړو. ګورئ مکه وای داسې زمونږ هم زړه دی خپه به شو چرته، هغه قرآن مجید ما چې قاري صاحب به اووالي نو ستا لاسونو باندې به تغمې ولګېدې، تا به دیوال ته مخ کو، غټې غټې اوښکې به دې رالي، او مور به درته یاده شوه، او هلته به دې مور چرته په دسترخوان کېناسته د خپلو خویندو وروڼو سره، او چرګ به پخ کړی او د مزې به ډوډۍ پرته وه، مور به دې زړه کې ته یاد شوې، زړه زړه کې به جړل، سترګو باندې به اوښکې نه شوې راتلې، نو پا به سېدا، نو زنانه به ورته رالې، ابۍ تاله سي جلو شو، بس بچو تاسو ډوډۍ خورئ، زما ړه نه کېږي ډوډۍ. د دې پړه کې به یو ارمان و، کاش چې زما بچی نن وې مدرسې نه نن چټي وې، چې ما په خپله برخه بوډۍ خورولې. زه د هغې قرآن یم چې تا سره مې دا معامله، بیا چې ته کله لوی شې او تا فیسبوک راواغست، ستا د استاد خلاف، ستا ماماګانو، ستا د درزامنو، ستا کلیوالو په فیسبوک کې کنځلې کولې، نو ستاړه بس جړل چې ګوره زما د ماما زوی ما تم نه ګوري، چې زما د استاد ما سره څه کوي، دی سره څه کوي، او حکومت به ستا استاد کته کنځلې کولې، شهیدان کول به خو زه هغه قرآن یم. نو دی به ورته وایي تا ما له سره وړی دي، دا قرآن به له جیب ته لاس کې هم واره، نو چې دا حافظ یې کولو کې هی کې به لیکلي لک الملک والجنه. حافظ صاحب قاري صاحب ستا دپاره بادشاهي ده او جنت دی. کومه بادشاهي؟ د پاکستان چې په اوټونه میلاویږي؟ نه. چې په درنه ختمیږي؟ نه. ستا دپاره ټول عمر بادشاهي ده، ملک والجنه، استاد پار جنت ته بل خط براوالی هم والا. قاری صاحب جوگرہ کی لکھی والا کل خل استاد پار طول عمر وجود دی. دا حافظ سے بوئی
زب داسې جنت څه کوم چې زما پلار پکې نه زما مور پکې نه زما ماما پکې نه زه خو یتیم وم زما مور نه وه نو مال به زما ترور پیسې راکول مال ما ته هغه ورځ هم یاده ده چې ما له د خمبې د دانې راواخیستې او ما ته یې دا خرڅ کړه خپلې مدرسې ته لاړ شي پیسې به زه در کوم اختر له بدله جامې زه علم ترنو ته به نه وایي زما تندار او زما کاکی به ما ته وي بچی سبق وایه سبق وو پیسې به در کوم مور ته به نه وایي مور دې ګورې سر پیسې ورسره نشته نو الله زه پوهېدی شي جنت څه کوم چې زما ماماګان پکې نه الله رضو جناب دې هم والا حافظ صاحب نن ما ته تقدر دانی والا والا هو د لسو کسانو سفارش والا دې چې محشر ته روان شي ماما ته به اتکړی لګېدلې وي ترور ته به اتکړی وي تندار ته به اتکړی وي خور ته به اتکړی وي چاچی ته به اتکړی وي نو دې به چیغې کړي ای زما ربا زما د دې قرآن څه برکت شو چې نن زما ماما بد کړو کې نن زما ترور بد کړو کې نن زما چاچی بد کړو کې زه په دې قرآن اعزاز ما ته نن څه میلاو شو ما خو سبق د دوی په وجه ویلی وم الله به دوی پر مې آزاد کړه ځان لس کسان آزاد کړه نو دا خپل رشتہ دار به ډېر آزادۍ کوم رشتہ دار چې په دنیا کې د حافظ قرآن سره تعاون کړی د ده په لاره کې رکاوټ نه جوړ شي زما ورونو د حافظانو سره تعاون وکړي پردو حافظانو سره تعاون جی ملګرو تاسو دا ویډیو کتله دا و د قرآن حافظانو مقام رز د قیامت چې څومره ګرانه رز به وي ټول خلک په کومه طریقه راپاسي بغیر کپړو به راپاسي او د قرآن حافظان به څنګه راپاسي هغه تاسو واورېدل نو برای مهرباني وکړئ چې دا ویډیو سره مخکې شیر کړئ دا ورسوي هغه مشرانو ته چې په خپلو کشرانو باندې په خپلو وړو باندې لازمی د مدرسې د قرآن سبقونه ختمونه وي نو دې کې د دوی والدین او دې کې دغه ماشومان څومره قیمتي شي جون خواسم روان دي او تیریږي خو چې په خصه کې تیر کو د هغه ځای ګټه وکړو نو دا به زموږ دپاره ډیره کامیابي وي نو ملګرو ویډیو سره مخکې شیر کړئ جزاک الله خیر والسلام.